چې هر چا حق فیصله وکړله نو وړ به شمه والله کې هېڅ کې درته پړې ما خو پړ به شمه که هر چا حق فیصله وکړله نو وړ به شمه والله کې هېڅ کې درته پړې ما خو پړ به شمه او زما د مرګ لپاره دومره انتظام مه کوه ته راته ووایې چې مړ شه نو بس مړ به شمه سترګې دې ژوندی باڼه دې مړه ساته سترګې دې ژوندی باڼه دې مړه ساته او زړه دې راله ښه کو خدای دې ښه ساته سترګې دې ژوندی باڼه دې مړه ساته او زړه دې راله ښه کو خدای دې ښه ساته او یا مې هغه خوا که یا مې دې خوا که هسې په دغه کې خو مې مه ساته بیا نشته یا با سنجیده شعر دی یا به سا اخلم یا به نه اخلمه دو حالتونه په چا برګ نه راځي یا به سا اخلم یا به نه اخلمه دو حالتونه په چا برګ نه راځي او ما ته د لوی عمر دعا مه کوه بیا به ته نه ماله به مرګ نه راځي دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړم دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړم او هغه یوې هم راته ځان نه سم مېړه جوړ کړی نو څه کې یو مېړه د پاسه بل مېړه وکړم تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله پکې زړه رانه د صدر په مزده کې پاتې شوی تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله پکې زړه رانه د صدر په مزده کې پاتې شوی دی او څنګه به دې پلار زما رښتې نه اوس انکار وکړي ما سره یو ځای پسې روزه کې پاتې شوی بیا نه وایم خو سې روزې لګوئ چې کار هم برابر شي زما مینې ته سپک ونه ګورې خاص پدې کې زما مینې ته سپک ونه ګورې خاص پدې کې او ما سره مینه کوه مه کوه ګورې کراس پدې کې زما مینې ته سپک ونه ګورې خاص پدې کې او ما سره مینه کوه مه کوه ګورې کراس پدې کې او ځان ته غاویره دومره مه ګوره نالېکه جینۍ چې اباسین ته سفارش وکړم نو پاس پدې کې زما مینې ته سپک ونه ګورې خاص پدې کې او ما سره مینه کوه مه کوه ګورې کراس پدې کې او زما ځان ته غاویره دومره مه ګوره نالېکه جینۍ چې اباسین ته سفارش وکړم نو پاس پدې کې او په ویوه کې ګوره ډېر زیات تپوسونه کوي زیرو چې 5 سره یو ځای کړي نو 50 پدې کې د کویدن ګوته یې رانه بیا واخیسته د کویدن ګوته یې رانه بیا واخیسته جانان زما ډېره حیا واخیسته دا داسې ګپ لګو مه ګورې
د کویدن ګوته یې رانه بیا واخیسته جانان زما ډېره حیا واخیسته او هغه ګوته یې رقیب له یوړه هغه د سور بچي پې غوا واخیسته د کویدن ګوته یې رانه بیا واخیسته جانان زما ډېره حیا واخیسته او هغه ګوته یې رقیب له یوړه هغه د سور بچي پې غوا واخیسته او دا یو کویدن نه وه چې ماته شوله دې خو زما نه سمه نیا واخیسته پتا چې بد مني نو ویم چې پې دا سر دوکم کم پوهېږم نه نو چې څه دا بالکل نوی شعر دی پتا چې بد مني نو ویم چې پې دا سر دوکم پتا چې بد مني نو ویم چې پې دا سر دوکم خو ښه دی چې هغه وخت کې ما سره ترخه ځلېږي زما شعر خراب شو بیا دې ټیک شي نو زه پتا چې بد مني نو ویم چې پې دا سر دوکم خو ښه دی چې هغه وخت کې ما سره ترخه نه وي پتا چې بد مني نو ویم چې پې دا سر دوکم خو ښه دی چې هغه وخت کې ما سره ترخه نه وي او ته چې راځې په هغه ورځ زموږ کور ته راشه په کومه ورځ باندې چې کور کې زما ښځه نه وي